زه په قسم درته وایم یو علاقه به هم په یوازې سر نه کی پورا ټول پښتانه را ټولو د پښتنو خپل عدالت بلګیږي دغه پښتنو مشرانو که کومه سزا هم چاته کوم جرنل ته کوم کمانډر ته واروله زه به په سر وم ټول کام به پسې ورکوم دشمن دا تمه کې چې پور به را پاتې شي والله که یو ساسکی وینه ورته معاف کو والله که یو ساسکی اوښکه ورته معاف کو ستړی خو به نه وی چمتو یی وطن به ګټو د وطن نه به هر پردی او غاضب شړو پاسونونه دا چې په کومو سیمو کې نه دي شوي هغه سیمې خلک تیاری وکړی پښتنو را ووځئ پښتنو په سیمه ایزه توګه به خبره نه کوئ چې زه د پېښور یم زه د وزیرستان یم زه پښتون یم د پښتونخوا یم د قام خبره به کوو د ټول وطن خبره کوو محترمو نعرهبازینه محترمو دا خبره د وطن خبره ده خبره د پښتنو خبره ده خبره زمونږ د ټولو شریکه خبره ده او دا په دې خاوره باندې د هغه وینه خبره ده چې په جبر باندې په ظلم باندې بې ګناه توی کړلې دا د هغو اوښکو خبره ده چې د پښتنو مند یو د پښتنو خوند یو د پښتنو ماشومانو نه لا تر نن ورځې پر اساسي دا د هغې دا د هغې بدبختیو خبره ده چې د ډالرو په جنګونو کې زما د وطن د بچو یې جسمونه ټکوړه ټکوړه کړل دا هغه ورځ زمونږ هیره نه ده چې په مینا بازار کې دماکه وشوه د پښتنو خوندیو مندیو لوس لوس ټکوړه ټکوړه جسمونه پراته وو زمونږ هغه ورځ هیره نه ده چې کله په تیرا کې ماشومان ټکړه کړي وو په ای پی ایس کې ماشومان وژلي وو د سوات د دیر بونیر د ماندیو چغه اوس هم لمونږ زمونږ په غوږونو کې ګرځي و محترمه وزیرستان یې ټول لوټه لوټه کا د کوئټه وکیلان یې په وینو ولمبول او لا یې په پښتنو ټاټر یخ نه شو او بیا یې نا څو ورځې اول یې په پولیس لاین کې د دغه خاورې په سل نه زیات ځوانان شهیدان کړل موږ د پولیس لاین شهیدانو ته سلام کوو او د دوی کورنیو ته ویایو چې تاسو یوازې نه وای دا زمونږ شریک غم دی دا په پولیس اټیک نه وو د پولیس سره ذاتی دشمنی نه وه دا د پښتنو سره چې کومه د تیرو شلو کالونو نه دشمنی لګیا ده دا د هغې برخه وه په هغه وجه قتل کیږي په تراګري باندې لږ د څو پوینټونه په خبر وار وی خبره د اسلام وی نو په ټوله دنیا کې په چیلنج وایم چې په پښتنو نه زیات اسلام ته څوک هم احترام زیات نه لري زه ثبوت درکومه ته په پنجاب کې روجا خوره هیڅ نه درته وایي زما په پښتنو کې چې روجا خورې بیا ته به خپل حال ګورې نو څومره احترام لري ته که په بل ځای کې جومات غیر آباد وي ها هلته جماعتونه آباد دي زمونږ علاقو کې کورونه د خټو دي خو جماعتونه مو پاخه جوړ کړي دي دا د اسلام نه دا د پښتنو سره جنگ دی محترمو د اسلام په نامه پښتانه څنګه وژني
د اسلام په نامه پښتانه ولې ولني دوه خبره د پاکستانیت کو چې کچیر د پاکستان مسلاوی نو په ټکغه خوا په دریا خان په لغه خوا نو خو تر اوسه پرې نه ټارګټ کیلینګ ولیدا نه مو بتا خوري ولیدا نه مو دماکه ولیدلې بیا یوازې پښتانه ولې ټارګټ دي یا او ترمو دا په د خاور باندې دا هیڅ څنګه نه دای والله دا د پاکستان د جرنلانو د ډالرو جنگ دای دا د دوی د جیبونو جنگ دای اور ستا د وطن وینه تو اکړلې زکه د جرنلانو زمن په یورپ کې سبقونه طالبونه ایسو ایسوت په کوي دا چې کومه دوی ته دلته غیټې لګیږي دا د پښتنو د وینو په تناسب ورته لګیږي محترمو مونږ په دې خاوره باندې نور د جنگ برداشت کولو ته تیار نه یو په هیڅ رات پاسونونه دا چې په کومو سیمو کې نه دي شوي هغه سیمې خلق تیاری وکړي پښتنو راووځي پښتنو په سیمه ییزه توګه به خبره نه کوي چې زه د پېښور یم زه د وزیرستان یم زه پښتون یم د پښتون خوا یم د قام خبره به کوو د ټول وطن خبره کوو د قبیلو خبره نه ده دا د علاقو خبره نه ده دا د یو ګوند خبره نه ده دا د یو تنظیم خبره نه ده دا به ټول په متحده په اتفاق او په اتحاد ورته راوځو زه په قسم درته وایم یو علاقه به هم په یوازې سر نه کی پورا یو قبیله به په یوازې سر نه کی پورا یو تنظیم به په یوازې سر نه کی پورا دا شریک جنگ دی په شریکه باندې راوځو او ا د باباګانو تاریخ به ژوندۍ کوو دا پاسونونه لګیا دی دغه ریزلټ ته خایم چې په اخر کې مونږ څه کوو اوس په یو علاقه کې پسون دی بیا براوزو احتجاج یو سیاسی لار ده هغه پورا کوو که نه منل که نه منل ټول پښتانه راټولوو د پښتنو خپل عدالت به لګیږي مونږ ډېر ورته وویل چې ټروت کمیشن جوړ کا کدای نه جوړوي خپل عدالت لګاوو په هغه عدالت کې د دغه پښتنو مشرانو دغه پښتنو مشرانو کومه سزا هم چاته کوم جرنل تا کوم کمانډر تا وار ولا زما په سر وم ټول کام به پسې ورکاو به پښتنو تا د ریاست انصاف ورکړي کنه ورکوي مون خپل عدالت خپل جرګه خپل لخر جوړو بیا اول نه خبرو اول نه خبرو چې بیا به په تور اوبو منډې نه وهې بیا د په هیڅ صورت خلاصون نشته نو لهذا د دې دپاره به د هر څه نه بلاتر د کام په سترګو خلکو ته ګورو څوک به په دې نه راتلو چې ته د پلانکې قبیله یې ته د پلانکې علاقې یې لا ته د پلانکې پارټۍ یې چې یو ځل پښتون دی که د کومې سیمې دی او که د کومې پارټۍ دی دا زما ورور دی زه د دغې وطن ملا ته هم غاړه ورکوم امید ته هم ورکوم د ټولو ګوندونو ټولو د ټول هر هغه پښتون چې پښتون دی په پښتنو پسې اصلا نه ده راخستې هغو ټولو ته به مونږ غاړه ورکوو وزما د کام ملا او د هر سیاسي ګوند سړیا چیرې رانه تللی یې کام دی دلته پاتې دی راشه په خپله خاوره باندې په پښتنه قدمونه ورته ودرېږو بیا په دنیا کې هر قوت مونږ ته راپرېږدی علي وزیر په دې نه دی نیولی چې هغه جرم کړی دی علي وزیر د پښتنو امن غوښتی دی کوم احسان الله احسان چې قتلونه کول آنن رها دی ته ملګري د جی ایچ کیو خبره کوي جی ایچ کیو نه یو ځای بیا نه شي پاتې چې پښتنو ته امن نه ورکوي دا هیله دا تمه دا چې پښتون یا د پښتون دشمن ونه کړي پښتون به دا تمه نه کوي چې زما پور ور پاتې دی نه به دشمن دا تمه کوي چې پور به را پاتې شي والله که یو ساسکی وینه ورته معاف کړو والله که یو ساسکی اوښکه ورته معاف کړو ستړي خو به نه وی چمتو یی وطن به ګټو د وطن نه به هر پردی او غاضب شړو ډېره مننه خوشحاله